الحمدلله میڈیکل کیمپ د علاقې تحصیلي برول د ټولو کونډو یتیمانو دپاره د خوراک انتظام هم شي کوم کونډې یتیمان رجسټر فیملیانې وي په هغې دپاره مونږ د فوډ پیکیج انتظام هم کړی او په هغې کې شل قسمه سیزونه د یتیمانو سره سنگ په سنگ روان ملګري روان ملګري ویده آباد د خیر و ناست ځوانان ملګري ځوانان ملګري د هر یتیم د کونډې مور زړه ته مرهم لټوي د هر یتیم د کونډې مور زړه ته مرهم لټوي هر زخمی زړای لارا سکون راوړي ګولان ملګری او ګولان ملګری د یتیمانو سره سنگ په سنگ روان ملګری روان ملګری ویده آباد د خیر و ناست ځوانان ملګری ځوانان ملګری عباس بیا راغی اختر زتا یاری دې کوا عباس بیا راغی اختر زتا یاری دې کوا تاسو پتم دی بی وسایات مان ملګری بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا خیر الناس ولفیر ارګنایزیشن قابل قدر کتونکو تاسو وخت الحمدللہ نن نه ټکم زمون پروگرام دا په کال کې یو ځلمون دا فری میډیکل کیمپ لګي خدای سره سره نن الحمدللہ دا فری میډیکل کیمپ سره د علاقې تحصیلي برول د ټولو کونډو یتیمانو لپاره دا خوراک انتظام هم شوی چې پاغه کې سلور دی ګنا او سلور ساروی مونږ حلال کړل تاسو په ریپورټیج کې دا ګورئ دا غې نه علاوه چې کوم کونډې یتیمان رجسٹر فیملیان وي پاغه د پاره مونږ د فوډ پیکیج انتظام هم کړی او پاغه کې شل قسمه سیزونه چې تاسو په ریپورټیج کې دا ګورئ کتونکو الله تعالی دې قبول کړي او ورونو د خیر الناس الحمدلله مقصد دا دی د دې کوم د چا نه اوټ اغستل نه دي او دا په یو چاپسې محدود مسلکی سیاسي د دې خبرو نه بالکل پاک دی هر کس ته مونږ دعوت ورکو په دې کې هر کس په دې کې اداره کې شامل هم دی چې هغه سیاسي کم دغه سره تعلق نه ساتي راځي هر چا ته زمونږ اجازه ده په دې اداره کې هر څوک کار کولی شي د هر څه نفاق اداره ده دا هغې نه علاوه رونو دا کم پیکیج چې کوم د چا د طرف نه و نو هغه خلک هغه ډونر هم موجود و د هغوی هم مونږ شکریا ادا کوو دې نه علاوه چې کوم زمونږ ځوانان دي ولنټیر دي د خپلو ملګرو چې د شپې د پرون نه پر ایسته هغوی لګیا او د دې پیکیج دپاره سیټنګ کوو د هغوی هم شکریا ادا کوو او یو ځل بیا زه وایم رونو هغه خلک دې کې اکثر د برول داسې زنانه راشي تحصیل یو سفید پوش خلک مونږ پیژنو خو هغه زنانه چې د هغوی وس کېږي هم او د هغې باوجود مونږ تنګۍ یا چې کله ورته پیکیج میلاو نه شي یا ورته څه کم میلاو شي نو هغه بدعا او ډېر روان الفاظ زمونږ دپاره استعمالوي الله تعالی دې ورته هغوی ته هدایت وکړي خو که د چا په کورونو کې یا داسې زنانۍ او دې کیمپ ته راځي نو د الله د رضا دپاره دغه منی کوي ځکه تاسو په خپله ګورئ زه بار بار په ویډیو کې ویم چې د شپاړس کاله نه په بره د کومې کونډې زوی نه د ګټې وټې هغه بالکل راتللی شي او د هغې دپاره مونږ د خپل وسه پورې کوشش کوو او دا کم حکومت مونږ ته په دې کې څه تعاون زمونږ سره نشته اپنی مدد آپ یو څه چند ممبران دي چې هغوی سره مونږ رابطه کوو او هغوی ته مونږ اډیټ ورکوو داسې عوامي چانده هم مونږ نه کوو نو دغه خلکو ته مې دغه میسج خلاص دی دې نه علاوه وروڼو چې څومره خلک دي ما ګوري نو په کاري خیر کې دنیا ډېره مختصر ده او الله پاک تاسو ته پته ده چې د خپل بنده سره او یو میاندونه زیات محبت کوي د یوې مور محبت څومره دی نو الله پاک د یو بنده سره د یو یتیم سره چې څوک داغه د ضروریات د ژوند پوره کوي الله پاک به ضرور داغه خلکو مدد کوي بل د الله د نبی حدیث دی چې کوم خلک د یتیم کفالت کوي نو د الله نبی د دواړه ګوتې دغه شان شوته کړي چې په جنت کې به دغه شان زما سره یو ځای یو ځل بیا د ټولو ولنټیرو شکریا ادا کوم
دا ڈونر ملګرو کم خلق چې زمون سره تعاون کوي په مونږ اعتماد کوي دا غوی شکریا ادا کوم او چې څومره تاسو نه کېږي رونو نو په هر ځای کې تاسو کوشش کوئ چې د یتیم خیال ساتئ د خپل مستحق د چم گاوند د خپل وسه پورې او د کار خیر چې څومره ادارې دي تاسو په اعتماد او دوسی دا هغې سره ودرېږئ یوازې خیر الناس نه بلاشه ادارې دي دلته د هر چا سره تاسو ودرېدی شئ او چې څومره رونه دي تاسو دا وکتل په دې پروګرام کې نو دې ته کم تنخواه نه ملاوېږي دا پې سبیل الله خپل کار کوي د بل پروګرام پورې اجازت غواړم چې چرته میخاد او باد سیف الله سپارو وسلام دنیا فانی